نو دین موږ ته را رسېدلی دی د احادیثو په واسطه باندې او محدثین بدنام کړه زمونږ غلطو مفتیانو او غلطو مولینو محدثین یې بدنام کړه دا انتهایی قمقلتوب دی دا بېعقلتوب دی چې د مشرک جواب د کافر جواب یو سړی نشي کولی او دا په قرآن باندې را باندې کی دا په احادیثو د پیغمبر را باندې کی دا په امام بخاری او په امام مسلم باندې را باندې کی دا انتهایی قمقلتوب دی دا قمقلتوب دی الله زموږ د مولانو نه وباسي دغه مولانو کې یو قسم قمقلتوب پیدا شوی دی چې د دې ایستل ته ډېر ګران دي کله کله جی وایي که شرابي سړي ته دې وویله چې د شپږو کالو جینۍ په نکاح کړې ده شرابي به مو وایي چې دا ناروا ده ای وروره دین شرابیانو ته راغونډ شو که شرابي ویله چې دا دین دی نو دین دی که شرابي ویله چې دین نه دی نو نه وی نو هندو اعتراض وکړو سیک اعتراض وکړو د سیک د اعتراض نه به جواب کې د هندو د اعتراض نه به جواب کې داسې نه چې د هندو او د سیک د وجه نه سړی په امام بخاري باندې را باندې کی سړی په امام مسلم باندې را باندې کی سړی د احادیثو په ذخیره باندې را باندې کی نو دین موږ ته را رسېدلی دی د احادیثو په واسطه باندې په دغه ذخیرو باندې را رسېدلی دی او محدثین بدنام کړه زمونږ غلطو مفتیانو او غلطو مولینو محدثین یې بدنام کړه نو چې محدثین بدنام شي او ورسره ائمه دین بدنام شي دغه ځای کې زمونږ او د دین په منځ کې انقطاع راغله کم دین چې محدثین را نقل کړی دی کم دین چې ائمه دین را نقل کړی دی نو زمونږ او د دې دین په منځ کې انقطاع راغله نو چې انقطاع راغله د دې خلکو دپاره به نوی پیغمبر پکاري نو نوی پیغمبر به زمونږ د اخیر زمانې د غلط مفتیان یا د ناکاره مولین دا به دا نوي پیغمبرانی دوی چې به څه ویله حق به دیني نه دین دغه نه دی دین قرآن او حدیث کې دی په قرآن باندې د ډېرو خلکو اعتراضونه دي بیا خو به خلک قرآن د منځه ګزار کړي ځکه په قرآن باندې د مشرکینو اعتراضونه دي او نبی صلی الله علیه وسلم چې صلح د حدیبیې کوله د حدیبیې په صلح کې سهیل راغی نبی صلی الله علیه وسلم ولا هذا ما قضا محمد رسول الله دا غڅ دی فیصله محمد علیه السلام کړی ده سهیل وته امحو رسول الله دا رسول الله وران کا د سموي چې دا فیصله محمد رسول الله کړی ده که موږ منلی چې ته رسول الله یې موږ د مکې نه منې کولی خو د مکې نه دې وجې نه منې کوو چې ته رسول الله نه نو مشرکینو چې پیغمبر رسول الله نه مانا سبا به ته ووایې چې او که نه مشرکینو رسول الله نه مانه خو چې نه مانه خو د دې وجې نبی علیه الصلاة وسلام د رسول الله په ځای باندې محمد ابن عبدالله ولیکو خو دې وجې رسول الله نه و که نه نو ته د مشرک اعتراض مکمل قوي کې نو د مشرک اعتراض به نه قوي کې د مشرک د سوال جواب بکې باقی اسلام چې کوم کتابونو کې را نقل دی د دې کتابونو مکملی طریقې سے دفاع کې قرآن کریم کی دین دی د قرآن نه به دفاع کې احادیثو کی دین دی د دې نه به دفاع کې او چې د قرآن او د احادیثو نه دفاع ونه کړه دین اسلام مکمل ختمیږي نو چې دین اسلام کله ختم کا نو بیا به حپ کوي هېڅ معنی باګا نه دې ځای کې به یو تن یو څه وایي په دغه بل منبر باندې او بل څه وایي بل به بل څه وایي هغه بل به بل څه وایي دا ګډې وړې به ټولې شروع شي نو دا ګډوډوالی د خلکو په ذهنونو کې به کینی حتی کې
موږ د عامیانو خلکو نه واورېده. عامیان خلک چې اجزانان بخاري نه چې په سترګو یې نه ده لیدلی، نو دا عامیان خلک څه وایي؟ په بخاري کې 75% غلطي ده. 75% په بخاري کې غلطي ده. دا ټکی د چا نه واورېده؟ دا چې د نااهله ملیانو نه واورېده. نو نااهله ملیانو ته دا وویله چې 75% پکې غلطي ده. بخاري منګه لولو، راشه زمونږ مخې له راشئ، زمونږ مخې ته کښېنه، تاسو بخاري کې غلطي وښیوئ. پوه شولې؟ دا خو د ځان نه ټکي دي، پکار د ځان نه سره ټکي ونه وایي. او دا مسله داسې ده که چېرته جناب رسول الله سلم د وړې جنۍ سره نکاح نه وی کړی، دا خو ډېر د الله فضل و کرم دی چې جناب رسول الله سلم د وړې جنۍ سره نکاح کړې ده. او که نبی صلی الله علیه وسلم د وړې جنۍ سره نکاح نه وی کړی، بیا به یو پلار وړه جنۍ په نکاح نشوی ورکولی. حالانکه تمامی فقه کې، تمام د احادیثو کتابونو کې دا ده چې پلار وړه جنۍ په نکاح شي ورکولی. اوس که نبی صلی الله علیه وسلم د وړې جنۍ سره نکاح نه وی کړی، دا مسله به چرې چانک شو کولی چې پلار د وړه جنۍ په نکاح باندې ورکړي. دا پلاران چې وړې جنکۍ په نکاح باندې ورکوي، دا ولې؟ د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په عمل کې دا راغلی دي. ابو بکر رضی الله عنه خپل لور وړه نبی صلی الله علیه وسلم ته ورکړې وه. نبی صلی الله علیه وسلم ورسره نکاح کړې وه. اوس که نبی صلی الله علیه وسلم د وړې جنۍ سره نکاح نه وی کړی، دا قانون د فقه، دا قانون د احادیثو سره چا ثابتولی نه شو چې وړه جنۍ د کنه پلار په نکاح باندې ورکړي. وړه جنۍ پلار په نکاح باندې ورکړه، بلوغ ته ورسېدله، که د پلار نکاح یې خوښه وه، جنۍ به په دې نکاح برقرار پاتې کیږي. خو که ویې ویله چې دا نکاح مې خوښه نه ده، جنۍ خپله نکاح ماتولی شي. اوس حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه خپل لور نبی صلی الله علیه وسلم ته ورکړې وه، نکاح کړې ده ابو بکر د نبی صلی الله علیه وسلم سره د عائشې رضی الله عنها. عائشہ رضی الله عنها بلوغ ته ورسېده. دا نکاح د پلار یې خوښه وه که خوښه نه وه؟ که خوښه نه وه نو ماتولی، خو دا نکاح یې خوښه وه، د پیغمبر علیه السلام سره په دغه نکاح باندې پاتې شوله. او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې د عایشې رضی الله عنها سره کومه مینه وه، کوم محبت و، دا د یو زنانه سره نه و. د عایشې رضی الله عنها چې د پیغمبر سره کومه مینه وه، داسې د یو زنانه مینه د پیغمبر سره نه وه. نو دا خبره کول چې د وړه جینۍ پیغمبر څنګه په نکاح باندې واغسته، دا خو چېرې د هندوې ښځې سوال دی. جواب دا دی، دغه هندوه ښځه دغه سیک ته موږ ویو ته مهرباني وکړه، کوم پیغمبر چې الله موږ ته رالیږلی دی، دا پیغمبر موږ څه ومنه. کوم کتاب چې الله په پیغمبر رالیږلی، دا کتاب زموږ څه ومنه. د پیغمبر او د الله او د کتاب د منلو نه وروسته اوس دا خبره ذکر کوو چې د وړې جنۍ سره نکاح جایز ده که نه جایز ده. دا هله ذکر کوو چې کله ته موږ سره د الله رسول کتاب ومنې، نو دا ته ذکر کوو چې د وړې جنۍ سره نکاح کول جایز دي که نه جایز دي. خو چې بالفرض و تقدیر ته الله نه منې، ته پیغمبر نه منې، ته قرآن نه منې، ستا اعتراض بالکل مکمل بې ځای دی. یوې ښځې په یو عالم باندې اعتراض کړی و، یوې انګریزه ښځه وه، وایي ای علمای کرامو، ستاسو په دین کې زموږ څه خاص قیمت نشته دی، ګل چې بهر وي نو څونه خوند کوي، او تاسو زنانه د چاردیوالۍ نه دننه ساتلی دي.
عالم د څنګه وای چې نه زمونږ سره د زنانو ډیر قدر دی د ګل قیمت نشته ګل ډیر قیمت 10 روپۍ دي 20 روپۍ دي شي مونږ سره د زنانو دومره قیمت دی د سرو زرو د جواهرو قیمت لري او کدا سر زرو جواهر سره لارې تر او باندې ټول خلک به وتختی نو موږ دا سر زرو جواهر موږ په صندوق کې ساتو چې دا را نه څوک ونه تختی زنانو ته وی خا علماء کرامو ستاسو په دین کې زمونږ دومره قدر دی وای او وای ما ته کلمه وویوه چې کلمه زه ووایم چې زه مسلمانه شم زه یم د مشرکو د کافر د بېدینه سړي جواب صحیح طریقې سره وکړه د هغې د اعتراض د وجې نه په امام بخاري مه را باندې کوه د هغې د اعتراض د وجې نه په امام مسلم مه را باندې کوه د مسلم او د بخاري نه د دې نه دوسته موږ جواب کوو نو چې هر کله موږ جواب کولی شو موږ د هغه هندوي جواب هم شو کولی نو مولانا صاحب ستا جواب هم شو کولی د یو بل ملا جواب هم شو کولی نو لہذا هغه خبره پکار ده چې کومه خبره دین ته نقصان نه رسوي او چې تاسو د دین ذخیره ټوله ختمه کوي نو او مولانو بیا به بهر دین کم دین به بیانوئ نو قرآن کریم کې د دې اعتراض دی د مشرکینو چې دا څنګه ونه ده ونه شنه ده د جهنم اور ګرم دی ګرم اور کې شنه ونه څنګه راوختله نو سبا او بس دغه د مشرک سوال پرېږده جواب یې پرېږده وی او که نه دا خو قرآن کې راغلی دي چې انها شجرة تخرج في اصل الجحیم طلعها كأنه رؤوس الشیاطین اوه خو دا قرآن خو ډیر غلط کتاب دی څومره غلط کتاب دی چې هغه کافر چې څه ویل خبره ذکر کړه نو ته بیا سبا داسې خبرې کوې بیا د قرآن نه به څنګه دفاع کې ته چې د احادیثو د پیغمبر نه دفاع نشي کولی د امام بخاري او د مسلم نه دفاع نشي کولی والله که سبا د قرآن نه دفاع وکړي والله که سبا د پیغمبر نه دفاع وکړي په پیغمبر باندې د مشرکینو بېشماره اعتراضونه دي په قرآن باندې د کافرانو بېشماره اعتراضونه دي بیا خو دغه جواب د سره کولی نه شي الله دې توفیق راکړي چې هغه دین پسې موږ روان شو چې کوم دین منقول د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی